الله الرحمن الرحیم السلام علیکم پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو ز پارلیمنٹ هاوس کې موجود یم نن بعد پارلماني ممبرانو سره چې کوم په لندن کې سابق چیف جسټس قاضي فایز سره واقعا مخې ته راغلې ده په هغې باندې به هم خبرې کوو او دې نه علاوه 26 آئیني ترمیمي بل منظورۍ نه پس 27 ترمیمي بل په حواله سره به هم د پارلماني ممبرانو سره خبرې کوو چې دوی په لندن کې سابق چیف جسټس قاضي فایز سره چې کومه واقعا مخې ته راغلې ده په هغې باندې نظر څه لري او دې نه علاوه چې کوم سابق چیف جسټس قاضي فایزي سا بطور چیف جسټس کردار و د هغې نه دوی مطمئن دي او که نه او دې نه علاوه چې کوم 26 آئیني ترمیمي بل منظوري او اوس چې کوم 27 آئیني ترمیمي بل د راوړو خبرې کېږي په دې باندې د دوی رایه څه ده او دې سره سره 26 آئیني ترمیمي بل منظوري وکلا هم او ځینې خلک هم دا وایي چې دا په آزاد عدلیه باندې یو حمله شوې ده نو په دې سیز باندې د پارلماني ممبرانو رایه څه ده په دې مختلفو سیزونو به د پارلمنټرین سره خبرې کوو راځئ د موږ سره وکړئ چې کوم سابق چیف جسټس قاضي فایز باندې کومه واقعه مخې ته راغلې ده په هغې باندې ستاسو نظر څه دی بسم الله الرحمن الرحیم زما په خیال سره دا یو سبق دی دا هغه خلکو دپاره چا چې په عین حمله وکړه دا هغه خلکو دپاره چا چې د پارټي جوړه شوې وه د 70% عوام چې کمې پارټۍ سره ولاړو پی ټي آی سره هغې باندې چې قاضي فایز عیسی کمې حملې کړې وې هغه د تاریخ حصه جوړه شوله په تاریخ کې د ټول نام چیف جسټس چې کوم هغه فایز عیسی و ځکه چې په 13 تاریخ باندې په 13 فروری و غالبا یا 13 جنوري و په هغې باندې د بیټ نښې د پاکستان تحریک انصاف نه واخیسته 63 نه چې کومه شق ختم کو نو بیا لوټکریسي او د پیسو هغه منډۍ لګېدلو کې د خپل یو کردار و دغه حساب له پریکټس اینډ پروسیجر بل کې چې هغه کم د میرټ وایلیشن کړي هغه ټول د هغه کارکردګي وه بیا د دې نه علاوه چې زموږ کم د لیون فلینګ فیلډ دپاره موږ درخواست ورکړي چې موږ سره ظلم شروع دی نو زما په خیال سره زه نه ویم چې غلط کار پکاري خو زه دا ویم چې ده چې څه کړي دي دا اوس هم کمه سزا ده ته دې نه زیاته سزا میلاوېدل پکار دي چې بل یو کس چې د انصاف په کرسۍ کښېني چې دا سوچ کوي که زه بې انصافي سبا وکړم نو زه به د دنیا په یو ګوټ کې بیا نشم ګرځېدی 26 آئینی ترمیمی بل منظورۍ نه پس 27 آئینی ترمیمی بل خبرې هم کېږي هغې ته په کوم نظر ګورئ یاره جي داسې ده چې دې ملک کې په کومه طریقه باندې چې د آئیني ترمیمي بل کېږي په هغه ورځ د حاجي امتیاز ورور چودھري اجاز چې دلته سابقه یې منیم و د هغه په کور باندې چې کوم هغه زنانه هغه داستان به تاسو اورېدلي چې صرف دې دپاره چې په امنډمنټ کې موږ ته بل واچوه هغه زنانه د ویښتو نه راښکله په سړیو نه لاندې راغورځولې هغې نه لوپټه د سر نه راښکلې د هغې په خپو باندې ودرېدلي هغې باندې تشدد کړی د هغې په نوکرانو باندې ګرمه ایسري به نیولې وه هغې ماشومان یې د په کټ کې ودو او د مټو نه رانیول ښکته یې راښکل نو کم از کم دغه جي پاکستان دی نو د هغې دپاره که په دې طریقه باندې امنډمنټ دوی کوي نور به هم وکړي په دې دا څه چې الیکشن کمیشنر کم یو ناستی دی او دلته دوی کم طریقې استعمالوي او د پیسو دومره غټ غټ افرونه چې موږ ته هم شوي دي عربونو په حساب سره نو که ایم این ای دی د پی ټي آی هم کمزوری دی هغه به هم دومره بعضې به ظلم و جبر برداشت کړي بعضې به برداشت نه کړی شي نو که وکړي نو زما په خیال سره که د ملک په مفاد کې کوي چې بیا 27 ترمیم را دي شي موږ سره دې کښېني 2 میاشتو به ډسکشن وکړو کومه خبره چې د ملک په مفاد کې د پی ټي آی د ادنا د ورکر نه ونیسه د عمران خان پورې په هغې به ورسره موږ یګرو ملک مفاد تاسو خبره وکړه خو 26 آئیني ترمیمي بل منظورۍ باندې هم وکلا زیاتره خلک هم دا رایه لري چې دغه په آزاد عدلیه باندې حمله ده نو آیا واقعي ستاسو په خیال باندې په آزاد عدلیه باندې حمله ده بالکل په آزاد عدلیه باندې حمله ده مخکې به په میرټ باندې چیف جسټس جوړېده په میرټ باندې به بینچ جوړېده په میرټ باندې به فیصلې کېدلې اوس پکې سیاسي انټرفیرنس رالی نو سیاسي انټرفیرنس د وجې اوس دا په عدلیه یو قسم لا د حکومت په کنټرول کې راله اوس په هغه داسې کار نشي کولی چې هغه د حکومت مرضي نه دلته به په دغه کې په اسمبلی کې کسان کینی او هغه به عیني بینچ د خپلې خوښې جوړي د خپلې خوښې مرضۍ ججان به راولي نو زما په خیال سره دا په عدلیې په ازادۍ باندې یو غټ حمله ده جي تاسو ګڼئ چې د 26 آئیني ترمیمي بل منظورۍ نه پس حق تلفي هم وشوه بالکل حق تلفي شوی ده دا ظلم شوی دی دا زما په خیال سره کم دا 15 وټونه چې اخیستل شوي دي یا دا کم زموږ نور کسان چې اغوا شوي یا څوک په لالچ باندې یا په څوک جبر باندې یا په ویره باندې یا په هر څه چې چیف جسټس د چا هم حق و
هغه جوړ نه شو یو درم مطلب کس که پښتون هم نه دی ولې خو حق تلفي تاسو ګڼئ چې جسټس منصور علي شاه حق جوړېدو هغه ته خپل حق میلاو نه شو؟ ګوره جي داسې خبره ده که یحیی افریدی صاحب جوړ شوی زموږ هغه سره څه اختلاف نشته دی زموږ د صوبې دی موږ وایو چې زموږ د صوبې کس راشي زموږ دپاره ښه خبره ده خو دا خبره چې کم انصاف او د کم کس حق کېده نو حق تلفي کم از کم نو په کار نور بقایا زموږ جسټس یحیی افریدي سره نه څه اختلاف شته دی او دا امید ساتو چې جسټس یحیی افریدي به سپریم کورټ کې د انصاف مطابق فیصلې کوي. لندن کې چې کوم سابق چیف جسټس سره واقعا مخې ته راغلی ده قاضي فیضي صاحب تاسو په نظر څه دی؟ بس دغسې خلکو دغه حشري د چې کله خلکو سره دلته بدتمیزۍ کولې انصاف سره بدتمیزي کول او ځان نه بدمار جوړ کړی و نو دا ورځ ډېره وه چې یو ټایم به راځي د دې حساب به هم ولس اخلي دا د اعمال دي چې دی د خپلو اعمالو د وجې نه چې کوم دی په دې حالاتو سره ور مخامخ ته 27 آئینی ترمیمي بیل منظورۍ نه پس 27 آئینی ترمیمي بیل خبرې هم کیږي په هغې باندې ستاسو رایې څه ده؟ نو چې کوم حالت د پارلمان دی جوړ دی څنګه خلک هغه کوي اوچتوي یې پیسې باندې اخلي او ډیلونه کوي نو 27 آئینی ترمیم به هم راولي او 26 آئینی ترمیم نه د دې نتایج پوره نه شوی اوس په دې کوشش کوي 26 آئینی ترمیمي بیل په آزاد عدلیه باندې تاسو حمله ګڼئ؟ یقینا چې کوم د پرنسپل اف سینیریټي ده او بله دا ده که نه چې درې ججان سینیر موست چې کوم دی به اوس دې ته ګوري چې حکومت د دې نه خفه نه شي خلک انصاف دپاره ځي د حکومت په خلاف نو چې تا دا اختیار حکومت ته ورکړو چې دې درې سینیر موست ججانو کې یو چې کوم دی هغه ته خوښ کا نو لحاظه دا درې وړو ججانو هر چا به دا خوښي چې د چیف جسټس جوړ شمه او زموږ عدلیه خو ډېره کمزورې راغلې ده نو لحاظه دا د عدلیه ازادي او عدلیه استحکام او عدلیه چې کوم کرداري په معاشره کې هغې باندې ډېر غټ عمله ده تلفي ګڼئ؟ یقینا کې چې کوم سابق چیف جسټس قاضي فیض سره واقعا مخې ته راغلی ده په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ دا زمونږ نوم شرمول دی په بل وطن کې په پاکستانیت پرون په دغه خلکو ماله شرم راته پر امن احتجاج د هر چا حق نه دی؟ پرامن دغه پرامن او یاره چې کنځل او وینا او ګاډو پسې منډې ګاډو پسې خو منډې موږ لیدلي یو مخلوق چې هر ځای ولاړي ګاډي چې ځي منډې ورپسې وایي دا خو هغه شیزونه ښکارېدل احتجاج داسې نه د سابق چیف جسټس چې کوم قاضي فیضي خپل کردار او ایز ا چیف جسټس د هغې نه هم تاسو مطمئن یې؟ ما خو اول ویلي دی چې پاکستان د فیضي صاحب په شان د ججانو ضرورت دی بهترین کردار د هغه په شان کردار د جمهوریت دپاره د سیاست دپاره او د دې دستور دپاره چا نه دی ادا کړی چې څه هم تیر شول په ملک کې په هغې باندې مطلب نه داسې خاص نوټس او نور چې کوم مختلف کیسونه وي لکه پی ټي آی هم ډېره زیاته ګیله کوي چې موږ نه بیډ واخیستو او نور داسې مطلب فیصلې وکړې کله به پی ټي آی به خپل الیکشن کړو بیډ به یې ته ناغشته دا خو عجیبه کار دی څه به هر څه غلط کوم هر څه به د خپلې خوښې کوم او که ما سره څه کېږي بیا به جړاو فریاد کوم دا زه نه منم ډېره بهترینې فیصلې کړې دي ډېرې بهترینې فیصلې شوي دي او که له دې نه صوباړې اخیستلی شوی دی نو په دې وجه اخیستلی شوی چې دوی خپل انتخابات نه و کړی 26 آئینی ترمیمي بیل منظورۍ نه پس 27 ترمیمي بیل خبرې هم کیږي په دې باندې ستاسو رایې څه ده؟ لا څه نشته چې راځي انشاءالله زموږ په ناسته به عوامو ته دا اعتمادي چې د عوام په فایده کې به وي 26 آئینی ترمیمي بیل منظوري هم خلک وکلا هم په آزاد عدلیه باندې هم مطلب حمله ګڼي نو آیا واقعي په آزاد عدلیه باندې حمله شوې ده؟ زه خو ورته په دې نظر ګورم چې دا د پارلمان د بالادستۍ یو ډېر لوی هتیار دی او الحمدلله په دې ملک کې پارلمان بالادست پکار دی حق تلفي نه ګڼئ ته یو چیف جسټس چې د چا حق جوړېدو د هغه په دې کې حق تلفي شوی آیا پارلمان قانون سازي کولی شي؟ پارلمان سره خو ډېر وخت پرې مسوده هم نه وه او دوی مطلب چې کوم خاص کر مسلم لیگ نون وزیر قانون دی عطا اعظم نذیر تارړ صاحب هغه هم دا ویل چې موږ سره مسوده هم نشته او بار بار مطلب جمعیت هم نور هم مطالبه نور روزونه روزه رور دی کې بیا لس میټینګونه شوي دي سپیشل کمیټې مسودې شیر شوي دي دا چې دی وي 54 نقطې وي او 22 نقطې وي هر یو نقطه هر چاته میلاو شوې ده په دې بحثونه شوي دي کمې نقطې چې د کام په مفاد نه وي اعتبار شوي دي اخره کې یو بهترین نچوړ تېروتی دی او هغې باندې هغه پاس شوی دی او الحمدلله هغه چې پاس شو نو پاکستان ته بهترین دا د بهترین عمل را روان دی د 26 آئینی ترمیم نه پس یو ډېر ښه خبرې او نتیجې را روانې دي زما په خیال ټول پاکستان یې ویلکم ته څه لګي چې د دې به خلکو ته فایده رسي او که نقصان؟ چې الریډي چې دا د حکم وشو چې 15,000 کیسونه زر تر زره نپټاو کوي نو دا خو فایده نه
دا زما کیس خو نه دی، دا سیاست کیس خو نه دی، دا ټول د عوامو کیسونه دي او دا به د ټولو عوامو ته فائدہ وي. سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہونے والے واقعے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جو قاضی فائز عیسیٰ نے یہاں بویا ہے وہی کاٹ رہا ہے. لندن میں آزاد لوگ ہیں، وہاں پہ آزاد معاشرہ ہے، وہاں پہ اظہار رائے کا آپ کو حق ہے، اور یہاں پہ پاکستان میں تو ایسا کچھ نہیں ہے. قانون ہے، انصاف ہے. قانون ہے، انصاف ہے، بہرحال یہاں پہ تو ایسا نہیں ہے. اگر یہاں پہ قانون اور انصاف اور آزادی ہوتی تو اس سے دگنی عزت وہ یہاں پاکستان میں لے کے جاتا. سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا بطور چیف جسٹس جو 3 سالہ دور تھا، آپ اس کردار سے مطلب مطمئن نہیں ہے؟ دیکھیں ایک میں کیا، آپ 24 کروڑ عوام میں باہر سڑکوں پہ جا کے پوچھیں کیا وہ مطمئن ہیں؟ اب یہ تو کھلی کتاب ہے اس کا. تو دیکھیں نا، ہم تو ہماری رائے کچھ بھی ہو سکتی ہے، لیکن یہ عوام پبلک سے پوچھیں. آپ ایک ریڑھی والے سے پوچھیں، جو دہاڑی دار مزدور ہے اس سے پوچھیں، گٹر صاف کرنے والے سے پوچھ لیں، کسی اور پروفیسر سے پوچھ لیں، کسی اسٹوڈنٹ سے پوچھ لیں، کسی ڈاکٹر سے پوچھ لیں کہ کوئی اس سے مطمئن تھا. اور یہ عمل ضروری ہے تاکہ جو یہاں پہ لوگ، چاہے کوئی سیاستدان ہیں، چاہے کوئی فورسز کے لوگ ہیں، چاہے کوئی ججز ہیں، یا چاہے کسی اور سیولین ادارے کے وہ ہیں، ان کے لیے بھی ایک سبق ہے. بالکل سبق ہے ان کے لیے، ان کو بھی مطلب لوگوں کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے. بالکل. دیکھیں لوگوں کے لیے اور پاکستان کے لیے، جس کی وجہ سے ہم سب کی عزت ہے، جس کی وجہ سے ہمارے پاکستان کے لیے لاکھوں قربانیاں دی ہمارے اسلاف نے. اور آج ہم اس ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ دوسروں باہر دنیا کو بیچ کے ہم مذاق اڑا دیا اس ملک کا، اور 24 کروڑ عوام جو اس ملک میں رہتے ہیں ان کی زندگی اجیرن بنا کے رکھ دی ہے. کیا آپ کبھی آپ خود اللہ کو حاضر ناظر کر کے آپ خود اپنے سے یہ سوال کریں، اپنے گھر کے افراد سے یہ سوال کریں کہ کیا وہ آزادی سے سانس لے رہے ہیں اس ملک میں؟ ظلم ہے. 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری کے بعد اب 27ویں آئینی ترمیمی بل کی لانے کی بھی باتیں ہو رہی ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جو بھی چیز عوام کا حقوق سلب کرنے کے لیے لائی جائے گی، پاکستان کی عوام اس پہ بھیجے گی، اور اس پہ لانے والوں پہ بھیجے گی. اور یہ کام جو کر رہے ہیں، یہ چیزیں ان کا پیچھا کریں گی. 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری کو وکلاء بھی، لوگ بھی یہی سمجھتے ہیں، یہی کہتے ہیں کہ یہ آزاد عدلیہ پر حملہ ہے. تو واقعی عدلیہ پر حملہ ہے؟ بالکل آزاد عدلیہ پہ حملہ ہے. آپ کے جو عوام ہے ان کے حقوق پر حملہ ہے. اور یہ دیکھیں کوئی بھی چیز آپ اچھی کریں گے نا، آپ اس کا سوال ہم سے، پولیٹیشنز جو ہیں جو اسمبلی میں آتے ہیں، ان سے نہ پوچھیں. جو اچھا یا برا ہوتا ہے، آپ کو یہ اچھے یا برے کے بارے میں آپ کو پاکستان کی عوام، بہترین ججز ہیں، وہ بتائیں گے. کہ کوئی اچھا کر رہا ہوگا اس کی وہ تعریف کریں گے، کوئی برا کر رہا ہوگا اس پہ لعنت بھیجیں گے انشاءاللہ. 2 پروگرام کیے ہیں 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری پر، ایک عام عوام کے ساتھ F9 پارک میں، اور ایک سپریم کورٹ میں وکلاء کے ساتھ. کچھ صحافی بھی اس میں شامل تھے، کچھ لوگ بھی اس میں تھے ساتھ، انہوں نے بھی بات کی ہے. ایک بندہ ان 2 پروگراموں میں مجھے نہیں ملا کہ اس نے اس بل کی حق میں بات کی ہو. اگر آپ نے 2 پروگرام آپ نے پارک میں کیے نا، میں نے بار بار کہوں گا، یہ کروڑوں لوگ عوام ہیں، ان میں سے آپ کسی سے کریں گے نا، جو بندہ ملے گا آپ کو، جو 26ویں ترمیم کی حمایت کر رہا ہوگا، تو وہ جو ہے اس کے کوئی اپنے مقاصد ہوں گے. اور میں وہ لفظ تو نہیں کہوں گا جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ ہوگا، لیکن اس کے مقاصد ہوں گے، اس کے پیچھے اپنی ایک سٹوری ہوگی. کوئی بھی آزاد شہری، جو کوئی بھی محب الوطن اس کی تعریف بھی نہیں کرے گا، اس کی تائید بھی نہیں کرے گا. لندن کې سابق چیف جسټس قاضي فایز سره چې کومه واقعه مخې ته راغلې ده، په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ دا چې ګوره دلته زمونږ چې کومه سوسایټي ده، هغه ډېر عجیبه هغې کې روایات شروع شوي دي، د احتجاجونه، او دا خلک چې دي دا اوس کنټرول نه لږ بار دي. په کار خو دا ده، زه خو دا محسوس کوم چې د زمونږ ریاست چې دی د سوسایټي اخلاق او اداب طرف ته بالکل توجه نه ده کړې. د خپل اعمال دی
نو زه دا وایم چې ظاهره ده چې ګوره قاضي صاحب یو نیریټیو جوړ شوی او خلکو په ذهن کې دا دی چې قاضي صاحب د ملک آئین سره ډېر چھیړ چھاړ کړی دی، هغه یو فیکټ هم دی. ولې چې یو ځل یو بیان ورکړي چې څنګه د پروسیجر اینډ پروسیجر ایکټ چې و هغې کې د آرډیننس راغلی نو فوراً د ایکسپټ کړو. نو خلکو دا خیال دی چې دا کم 26ویں آئینی ترمیم شوی دی. ګوره سیکوینس و یو ځل دی هغه 63A وچېړلو، هغې کې د اجازت ورکړی ایم ته چې ستاسو ووټ به کاونټ کېږي، تاسو ووټ اچوئ. نو دا ګوره دا یو ډېر غټ بلنډر چې ده وکړه. نو دغه بلنډر له وجه اوس خلک دا ګڼي چې قاضي صاحب چې کم دور و هغه تاریک دور و او هغې کې زمونږ آئین چې دی هغه ډېر چېړلی شوی دی. نو ځکه خلکو غوسه ده. د سابق چیف جسټس قاضي فایز چې کوم په تور 2-3 کاله چیف جسټس د کردار وو، د هغې کردار نه تاسو په خپله مطمئن یې؟ دې نه ثابتېږي. دا یو ډېره غټه اوږده کیسه ده چې دوی په سیکوینس کې یو داسې ترمیم دپاره داسې لارې اسانې کړې چې کوم دا لوټکریسي وه چې دا کوم 11 MNA زموږ د پی ټي آی خرڅ شوي دي، دغسې د جمعیت خرڅ شوي دي، دغسې د منګل صاحب اوچت شوي دي. دا هغه قاضي صاحب لاره چې ورته صفا کړه نو دا کار پکې وشو. 26وي آئیني ترمیمي بیل منظوري خو شوې ده، اوس 27وي آئیني ترمیمي بیل خبرې هم کېږي. په دې باندې ستاسو رایه څه ده؟ زمونږ خو چې پارټي دا رایه ده چې دوی 27وي ترمیم چې کم پیش کوي، اول خو ګوره مونږ آئین کې ترمیم نه غواړو. آلریډي 1973 چې کم آئین دی هغه جامع آئین دی چې دا اوس کم ترمیمونه کوي. دا پارلیمنٹ کې څه سیاسي جماعتونه دي چې دا غواړي چې موږ ته اساني پیدا شي، ذاتي مفادات ذاتي مفادات دپاره. نو 27وي ترمیم آئین موږ مخالفت کوو، خو بهرحال چې ډرافټ راشي نو بیا به ورته ګورو. 26وي آئیني ترمیمي بیل منظورۍ نه پس وکلا هم خلک هم دا رایه لري او دا دوی وایي چې کوم دغه 26وي آئیني ترمیمي بیل منظوري ده دا په آزاد عدلیه باندې حمله ده. آیا واقعي داسې ده؟ ګوره جی بالکل آزاد عدلیه باندې حمله ده. چې کوم د جسټسز دي یا چیف جسټس دی دا هغه اختیار ختم شو. سینئر موسٹ چې کوم شرط و چې یا به سینئر موسٹ به چیف جسټس جوړیږي هغه ختم شو. اوس به دا پارلیمنٹ کې دی کې به MNAs او سینیټرز ناست دي، هغوی به 2/3 اکثریت سره چیف جسټس هم جوړي چې که جونیئر وي که سینئر وي چې کوم دی من پسند وي هغه به وي. نو چونکې تلفي به کېږي. بالکل یک تلفي ده جي. ګوره اوسه پورې قانون دا و چې منصور علي شاه به چیف جسټس جوړیږي او دا یو فارموله وه چې کوم سینئر موسٹ وي، سمپل فارموله وه. دی اوس دومره پیچیده کړه چې دی باندې به پارلیماني کمیټي کینی او بیا هغې نه پس په یو کس چې د چیف جسټس څنګه یا افریدي جوړ شو. نو دې کې جی ګوره د ججز چې کم اختیار دی ختم شو. سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہونے والے واقعے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جو بھی وہاں پر واقعہ ہوئے میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں اور یہ کوئی کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ ایک جو شہری ہے یا اس کی آزادی میں مداخلت کرے. وہاں قاضی فائز عیسیٰ یہاں کے ایک ایسے جج ہیں تاریخ میں یاد رکھا جائے گا میرے اپنے اندازے کے مطابق. میرا ان سے کوئی ذاتی تعلق نہیں رہا لیکن جہاں انہوں نے آئین اور قانون کی پاسداری کی اور مثال قائم کی ہے. بہت ساری چیزیں وہ کر سکتے تھے جو چاہتے تھے لوگ لیکن انہوں نے نہیں کی. یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پروٹوکول ہوتا تھا جو یہاں پر مطلب ہے گاڑیاں رکتی تھیں اور اس کے کیا کہتے ہیں وہ لگتا تھا روٹ، لیکن انہوں نے آتے ہی انہوں نے کہا کوئی روٹ نہیں ہوگا. میں اسمبلی اپنی عدالت میں جاؤں گا جو ایک سیکورٹی یا حکومت ذمہ داری وہ ہے روٹ کیوں لگانے کی ضرورت ہے. میں نے خود دیکھا وہ یہاں سے لاہور جا رہے تھے تو میں نے اس کا پروٹوکول دیکھا، 2 صرف پولیس کی گاڑیاں اور 1 گاڑی اس کی تھی. اس سے پہلے بھی میں نے دیکھے 10-12 گاڑیوں کا ایک قافلہ جاتا تھا. تو یہ ساری جو چیزیں انہوں نے اپنے آپ پر جو شروع کی ہیں تو یہ بہت بڑی مثال تھی. قاضی فائز عیسیٰ تو ایک بہت ہی ایماندار اور اپرائٹ ایک جج رہا ہے میں جہاں تک سمجھتا ہوں. اور انہوں نے اس نظام کو مضبوط کرنے کے لیے کام کیا، جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے کام کیا، آئین کی بالادستی کے لیے کام کیا، اس اسمبلی کو ایک وقت دی. یہاں آ کر انہوں نے خود تقریر کی تو یہ تو بہت کم مثال قائم ہوتی ہے. اور اب لوگ جو ان کو وہاں پر لندن میں یا باہر جا کر ان کی انسلٹ کرتے ہیں، جو اس طرح کی بات کرتے ہیں، ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے، بالکل شرم آنی چاہیے. کیا پہنچتا ہے وہاں لندن میں کوئی جاتا ہے وہاں پر سیاست اس طریقے سے ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے باہر سے ہم جو بھی ہوتا ہے ڈکٹیٹ ہوتی ہے تو وہی بات ہوتی ہے، لیکن ان چیزوں کا خاتمہ کرنا چاہیے. یہ خاتمہ ہوگا کیسے؟ اور ساتھ ساتھ طریقے سے فاطمہ کا حق اور سچ کا ساتھ دینا چاہیے اور سچ بات کرنی چاہیے چاہے کوئی بھی ہو. جس کی یہ دیکھو اس کا اپنا ایک ذاتی استحقاق، انہوں نے اپنے جہاں پر جو فیصلے کیے وہ ریکارڈ پر موجود ہے. کسی کو اعتراض ہے تو عدالت میں جائے. اب بھی عدالت پاکستان کی
अभी देखें कि जो 26वीं आईनी तरमीम के तहत जो इख्तियारात मिले हैं, जो जुडिशल कमीशन बना है, इसके साथ आईनी बेंच इलादा बने, वहाँ पर वो लोग आ सकते हैं। आ जाए, वो पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तानी क्लेम करते हैं, तो यहाँ कर वो यहाँ पर दायर करें, अपनी दरख्वास्त दायर करें और वो दलाइल दें। तो ये तो कोई तरीका नहीं कि लोगों को उसकी हुटिंग करनी, उनकी इंसल्ट करनी और इस तरह के नारेबाजी करनी। इन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी चाहिए। दरख्वास्त की आपने बात की तो यहाँ पाकिस्तान में इंसाफ है, और साथ साथ साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा का बतौर 3 साल जो चीफ जस्टिस रहा, उसके जो मतलब उसका जो किरदार रहा, उससे आप मतलब 100% मुतमईन हैं? बिल्कुल, मैं उसके किरदार से मुतमईन हूँ। हो सके इंसानी मतलब तकाज़े के मुताबिक बहुत सारी गलतियाँ भी हो सकती हैं, लेकिन इंसान की एक कोशिश होती है, उसने अपनी तरफ से भरपूर कोशिश की है। इसलिए मैं कहता हूँ कि मैं कम अज़ कम उन्होंने एक ये रवायत कायम की है कि चलो कुछ अपने लिए नहीं कि अपनी ज़ात के लिए, अवाम और मुल्क और कौम के लिए भी बात करनी चाहिए, एक सिस्टम को इस्टेब्लिश करने के लिए बात करनी चाहिए। असल मसला यहाँ का सिस्टम का है, इस सिस्टम को इस्टेब्लिश करने की बात है, इसको मजबूत करने की बात है। उसके मुताबिक अवाम को भी रिलीफ मिलेगा, इंसाफ भी मिलेगा और मुल्क भी तरक्की करेगा। 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीमी बिल की भी बातें हो रही है, उसको आप कैसे देखते हैं? देखें, बेशक से होनी चाहिए। ये आपको पता है, ये जो पार्लियामेंट है इसी मकसद के लिए होता है। जो आइन साजी भी हो, कानून साजी यहाँ करने की ज़रूरत है, वो लाई जाएगी, यहाँ पर देखी जाएगी किन किन चीज़ों में तरमीम की ज़रूरत है। और इसीलिए ये जो इदारे हैं ये बने, ये इलेक्टेड इदारे हैं, हमारा ये काम है। मैं भी इसका पार्लियामेंट का तकरीबन 5वीं दफ़ा जो मैं मेंबर मुंतखब हुआ हूँ। मैंने देखे कई इससे पहले भी, यानी वहाँ लोग थे, उन्होंने आइन साजी भी की। इसी असम्बली में आपको पता है, पार्लियामेंट में 1973 का आइन बना और इस मुल्क को मुताफिका आइन दिया गया। अब भी जहाँ पर हमारी ज़िम्मेदारी है तमाम जमातों की, और चाहे अपोजिशन की चाहे गवर्नमेंट की, यहाँ पर आइन साजी करें, कानून साजी करें और लोगों को हालात के मुताबिक जो उनका हक़ है उनको दिया चाहिए। तो इसी मकसद के लिए ये पार्लियामेंट होती है। 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी भी वकला लोग यही समझते हैं कि ये आज़ाद अदलिया पर हमला हुआ है, तो क्या वाकई ऐसा है, और आपका उनके लिए पैगाम क्या है? ये उनका अपना नुक्ता नज़र होगा, लेकिन मैं जहाँ तक समझता हूँ कोई हमला नहीं है, बल्कि आज़ाद अदलिया के लिए और जो अख्तियारात दिए गए कि जो आइनी मामलात हैं, जो कानूनी नुक्ते हैं, उनके लिए एक अलहदा बेंच मुकर्रर किया गया है ताकि वी केसेस वहाँ सुने जाएँ। आम लोगों को 25 करोड़ आवाम के कुछ 26 लाख केसेस अभी तक जो पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो वह अदालतों में सुनना चाहिए, उनका हक़ बनता है। वकाला तो यानी इससे हट कर के ज़ाती इख्तलाफ से हट कर उनको सोचना, उनको रोल जो हो ऐसा होना चाहिए कि जहाँ आइन की बालादस्ती हो और इंसाफ फराहम करने की बात। केसेस सुने भी जाते हैं अदालतों में, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता, मतलब लोग फिर भी ख्वार होते हैं, और जो आइन और कानून उनको हक़ देता है कि उसको इंसाफ मिले, लेकिन इंसाफ ऐसा मिलता नहीं। बिल्कुल आपकी बात ये सही है। अभी तक जिस तरीके से इंसाफ वो मिलना चाहिए, लेकिन इंसाफ के ज़राए पैदा करने चाहिए। इंसाफ और इंसाफ मिलने के लिए जिस तरह ये 26वीं आइनी तरमीम आई है, यही तो फौरी इंसाफ के लिए एक रास्ता है। मज़ीद इस पर तरमीम की भी ज़रूरत है कि आम लोगों को ग्रास रूट लेवल ही पर इंसाफ मिले। जिनकी अगर अप्रोच हाई कोर्ट या एपेक्स कोर्ट तक नहीं जा सकती, तो उनको लोकल जो कोर्ट्स हैं, लोअर कोर्ट्स हैं, वहाँ ही इंसाफ मिलना चाहिए। तो इसके लिए भी मज़ीद भी अगर कानून साजी की ज़रूरत है या उसके लिए तो होनी चाहिए। तो ये इंसाफ आपकी बिल्कुल बात सही है, हर शख्स ये महसूस करता है। इंसाफ इसी वजह से नहीं मिलता कि एक सिस्टम इस्टेब्लिश नहीं हुआ। अगर सिस्टम अगर इस्टेब्लिश हो, मुस्तहकम हो, तो फिर उस सिस्टम के मुताबिक लोग चलेंगे, तो अदालतें भी फ़ैसला करेंगी और वहाँ पर कानून के मुताबिक बात होगी और जो ये इंसाफ होगा। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा के साथ होने वाले वाक़े के हवाले से क्या कहेंगे आप? ये जो भी हुआ है बहुत बुरा है। ये कोई अच्छा मैसेज नहीं जा रहा कि हम पाकिस्तानी कौम कैसे हैं। तो अपने जो मोशन होते हैं उनको इज़्ज़त देते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं, लेकिन ये जो भी हुआ है गलत है। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि ये जो ऐसा फितना है उनको उनमें इंसानियत आए और इन चीज़ों से पीछे हटे। साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा का बतौर चीफ जस्टिस किरदार, जो उसने किरदार अदा किया है, उससे आप मुतमईन हैं? मैं मुतमईन हूँ। उन्होंने मिसाली फ़ैसले किए हैं, वो सीधे स्ट्रेट फारवर्ड, और उन्होंने जो पिछले दौर में जंग भी लड़ी है वो भी उनके सामने
वो दबंग आदमी थे, उनमें ना डर था ना खौफ था। जो सच्चा बंदा है उसको किसी भी जगह पे कोई खौफ नहीं है, हम मुतमिन हैं चीज़ कर। 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी के बाद अभी 27वीं आईनी तरमीमी बिल की भी बातें हो रही है, उसको आप कैसे देखते हैं? जो भी जिस चीज़ की ज़रूरत हुई वो होगा। अगर 27वीं 27 जो अमेंडमेंट है उसकी ज़रूरत है तो लाजमी होगी। जो मुल्क को चलाने के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है, जिन चीज़ों से हम पीछे हैं, तो उनको आगे लेके चलेंगे। जहाँ पे कानून की हुक्मरानी होगी वहाँ पे सब कुछ अच्छा होगा। हमारा मुल्क 140 नंबर पे है जो हमारा अदलिया का निज़ाम है, तो उनको इंशाल्लाह इन चीज़ों से कानून साजी करके बेहतर से बेहतर करने की कोशिश होगी। आप समझते हैं कि ये जो 26वीं आईनी तरमीमी बिल पास हुआ है, मंजूर हुआ है, इससे लोगों को इंसाफ मिलेगा और कानून की हुक्मरानी इंसाफ का बोलबाला होगा? बिल्कुल 100% ये की इसीलिए गई है कि लोग जो साल हर साल धक्के खाते हैं, तो इसीलिए अलग-अलग बेंच बने जो भी है, तो दो बेंच इसीलिए एक अलग बेंच बना दिया है जो भी कानून साजी वाल के लिए। तो वो अलग बेंच बन गया, हर जगह हर बंदा अपना काम करे और चेक एंड बैलेंस होगा। सबसे बड़ी बात है, पहले कोई पूछने वाला नहीं था, जब चेक एंड बैलेंस होगा जो कोई अमल करेगा उसको उसी का रिज़ल्ट मिलेगा। और इस चीज़ जब चेक करके वो करेंगे तो फिर खुद ही हर बंदा काम करने की कोशिश करता है। 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी को भी वकला कुछ लोग भी मतलब आज़ाद अदलिया पर हमला समझते हैं, क्या वाकई ऐसा है या मतलब उनके लिए आपका पैगाम क्या है? तो देखो ना, आप 73 के आइन को देख लो, जब भी कोई आइन में तब्दीली की गई है तो वो आमनों ने की है, तो वो उसकी दुरुस्ती करेक्शन की गई है। कोई ऐसी नई चीज़ें नहीं है, बल्कि ये जो लोग कह रहे हैं कि उनकी मशावरत से उन्होंने जो हमने जो तरामीम रखी थी उनमें से जो उन्होंने कहा, मौलाना फजल रहमान साहब उनके पास PTI के पास आते जाते रहे, जो उन्होंने कहा उसके मुताबिक हुआ। अब तो वैसे चीखे चलाने वाली बातें हैं, सब कुछ करके और हर चीज़ में शामिल भी हो रहे हैं, तो फिर उसको बुरा भला कहना नामुनासिब है। लंदन के د سابق چیف جسټس قاضي فایزي عیسی سره چې کومه راغلې واقعیا ده چې کوم څه هم مخې ته راغله، په هغې باندې ستاسو نظر څه دی؟ غیر مناسبه ده او مطلب یو چا سره چې اختلاف لري دا طریقه اظهار نه ده، دا بالکل غلط سوی ده. زه مذمت کوم. د سابق چیف جسټس قاضي فایزي عیسی چې کوم په طور چیف جسټس 3 کاله دورو، هغې نه تاسو مطمئن یې؟ یا زه مطمئن نه یم، مګر تر دې باوجود دا علاقه دا طریقه غیر مناسبه ده. مطلب داسې کردار ادا کول پکار دي چې بله ورځ د سړي سره داسې قسمه واقعات نه کیږي؟ دا خو ټیک دی، مګر تر دې باوجود دا طریقه چې دی قابل مذمت دی. 26वीं आईनी तरमीमी बिल मंजूरी نه پس 27वीं आईनी तरमीमी बिल د راوړلو خبره هم کیږي، هغه ته په کوم نظر ګوري؟ فی الحال خو فیلر دی نه، او د واټر ټیسټینګ دی، گورنمنٹ چې دی واټر ټیسټینګ کوي. بهرحال موږ سات نه ورکو. 26वीं आईनी तरमीमी बिल मंजूरी نه پس وکلا خلک هم دا خبرې کوي چې دا په آزاد عدلیه باندې یو حمله ده، نو آیا واقعي داسې ده؟ دا وایلی شي مطلب چیف جسټس اصل اعتراض خو اصل معامله دا و چې د یو طریقه جوړ کی دی، مطلب چې منصور علی شاه نصیرانه، نو دا طریقې کې حکومت کامیاب وسو، باوجود کمټمنټ باوجود چې د امپریشن دا ورکړو چې بھئی هغه راځي، مګر تر دې باوجود چې دغه کې کامیاب وسو. د حکومتي غړو دا وینا ده چې دغه چې کوم بل و 26वीं आईनी तरमीमी बिल دا د جمعیت 5-5 شیان چې د نه د جمعیت غو بقایا شیان چې دی هغه ډایلوټ کړي و نه، هغه سختو موږ ډایلوټ کړي دا بس. حق تلفی غنی چې مطلب جسټس منصور علی شاه حق تلفی شوی دا حق خو د هغې جوړېدو، اوس چې هر څه چې وشو نه، یا هم مناسب سړی ده، بهتر دا دی چې دغه سره دی یو کردار ادا وکړي آزاد عدلیه کې. اوس چې مطلب ججان ټول قابل احترام وي، خو مطلب حق تلفی خو ده اوس پرېږده دی، حق تلفي سوی ده یا نه دی سوی اوس مناسب نه ده، د اوسو تر دې بعد چې د معاملات بہتر سی دا پکار ده. لندن میں سابق چیف جسٹس قاضی فائزی کے ساتھ ہونے والے واقعے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ احتجاج سب کا حق ہے، لیکن احتجاج اس طرح نہیں ہونا چاہیے کہ اتنی بدتمیزی کی جائے کہ پوری دنیا میں مسلمانوں پاکستانیوں کی جو ریپوٹیشن ہے یا وہ چیزیں ہیں ویٹ اسٹیک ہوں. سابق چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب کا بطور 3 سالہ جو کردار رہا ایز اے چیف جسٹس، تو کیا آپ اس سے مطمئن ہیں؟
قاضی صاحب نے ظاہر ہے کہ خود اپنے کنڈکٹ سے یا اپنے فیصلوں سے ایسا اظہار کیا ہوگا کہ لوگوں میں پولیٹیکل ڈیوائڈ پیدا ہوگی، پولیٹیکل کیسز کو اس طریقے سے ڈیل کیا کہ ان کے خلاف لوگ پیدا ہو گئے. اور بھی ججز رہے ہیں تو وہ اپنے فیصلے اس طریقے سے کرتے ہیں کہ لوگوں میں کوئی پولیٹیکل انسائٹمنٹ یا پولیٹیکل ریولری کھڑی نہیں ہوتی ہے، وہ جج کو جج ٹریٹ کرتے ہیں. تو 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری کے بعد 27ویں آئینی ترمیم کی بھی باتیں ہو رہی ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ تو حکومت کا انیشیٹو ہے، اور اگر حکومت محسوس کرتی ہے کہ آئین جو 1973 کا آئین ہے اس میں جو پروویژنز ہیں وہ اس وقت قابل عمل نہیں ہے تو وہ 27ویں ترمیم پہ بات کر سکتے ہیں، لیکن وہی آئینی ترمیم آنی چاہیے جو عوام کے اور جمہوریت کے اور ملک کے فائدے میں ہو، اور ملک کے اور عوام کے اور جمہوریت کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرے. 26ویں آئینی ترمیمی بل کو آپ عوام کے فائدے کے لیے دیکھ رہے ہیں، مطلب اس میں عوام کا فائدہ ہے، اور ساتھ ساتھ وکلاء بھی، لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ یہ ایک آزاد عدلیہ پر حملہ ہے، تو واقعی آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ ایک آزاد عدلیہ پر حملہ ہوا ہے؟ اگر آپ اس کے جو ترامیم ہیں اس کو ڈیٹیل سے پڑھیں تو اس میں حملے والی کوئی بات نہیں ہے، لیکن اگر اس کی امپلیمنٹیشن اس طریقے سے کی جائے تو اس کو آپ اس طرح اس سے ایٹریبیوٹ کر سکتے ہیں کہ آزاد عدلیہ کو قابو کرنے کی یا اس کو کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن جو آئینی ترمیم ہے اگر ٹرو اسپرٹ میں اس پہ عمل کیا جائے تو یہ بیلنس آف پاور کریٹ ہوا ہے، اور پارلیمنٹ جو سپریم ہے اس کا رول زیرو کر دیا گیا تھا 2018 میں، یا اس سے پہلے آئی تھنک 15 میں جو چودھری افتخار صاحب نے جب یہ ترامیم کو چینج کرایا تھا تو وہ واپس لایا گیا کہ پارلیمنٹ کا بھی تھوڑا بہت اس میں رول ہونا چاہیے. لندن میں سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہونے والے واقعے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. افسوسناک ہے، مطلب یہ کہ ہمارے ملک کے وہ چیف جسٹس رہے ہیں اور بڑے آنریبل آدمی ہیں، اور ان کے ساتھ بلکہ یہ تو وہاں پر مہمان تھے، اور ہمیں اپنی روایات کے مطابق ان کا استقبال ایک مہمان کے طور پر کرنا چاہیے تھا. جو ہم نے کیا وہ ٹھیک نہیں کیا. سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا بطور 3 سالہ چیف جسٹس کردار سے آپ مطمئن ہیں؟ ان کا جو کردار رہا ہے؟ بالکل مطمئن ہوں. ایک غیر جانبدار آدمی تھے، اور ان کے فیصلے بھی ٹو دی پوائنٹ کانسٹیٹیوشن کے مطابق اور آئین کے مطابق ہوتے تھے. 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری کے بعد اب 27ویں ترمیمی بل کی بھی باتیں ہو رہی ہے، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ابھی کوئی بات نہیں ہو رہی. 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری کو وکلاء لوگ بھی یہی سمجھتے ہیں، کہتے بھی ہیں کہ یہ مطلب آزاد عدلیہ پر ایک حملہ ہے، تو کیا واقعی آپ کے خیال میں ایسا ہے؟ آپ کی رائے کیا ہے؟ نہیں، کوئی حملہ نہیں ہے. پوری دنیا میں ہمیشہ پارلیمنٹ ہی فیصلے کرتی ہے، تو پارلیمنٹ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ بالادست ہوتی ہے، وہ سپریم ہے، تو پھر اس کے ڈیسیژن کو بھی تو ماننا چاہیے نا. لندن میں سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ ہونے والے واقعے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ بڑا افسوسناک واقعہ ہے کہ آپ اگر اپنے مخالفین کو اس قسم کی حرکت کریں. اب دیکھیں کہ اس سے پہلے کبھی یہ چیز نہیں ہوئی. پیپلز پارٹی کا دیکھیں کہ بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی، اور پھر پیپلز پارٹی کو کتنی دفعہ اقتدار میں آئی. کبھی پیپلز پارٹی نے کسی جج پر حملہ کیا ہو، کسی کے خلاف اس قسم کی وہ کی ہو. یہ پہلی دفعہ اتنا ہمارے ملک میں ایک پارٹی نے آ کے یہ سلسلہ شروع کیا کہ اپنے مخالفین کی ان کی شادیوں میں نہ جاؤ، ان کی بیٹیوں کی شادیوں میں شریک نہ ہو، ان کے بچوں کو اسکولوں میں ان کے ساتھ نہ وہ کرو. اور یہ ایک انتہا پسندی میرے خیال دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے جو اس پارٹی نے آ کے شروع کی ہے. اور میں شکر گزار ہوں اپنے باقی پارٹیز کا کہ انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا، اور وہ برداشت اور حوصلے سے کام لے رہے ہیں کہ اگر وہ بھی اس کا جواب دینے پر آ جائیں تو پھر ایک تباہی ہے ملک کے لیے. سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا بطور چیف جسٹس 3 سالہ جو کردار تھا اس سے آپ مطمئن ہیں؟ جی دیکھیں، قاضی صاحب بطور انسان میں نہیں سمجھتا کہ اگر کوئی 100% پرفیکٹ ہو، مگر ان کے جو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں، جس طرح فیض آباد دھرنے کا ان کا تھا، یا جس طرح وہ اپنا
जनरल मुशर्रफ साहब वाले उसमें उनका था कि इसके ऊपर उन्होंने स्टैंड लिया, या बाकी मामला या 63A के ऊपर उनका स्टैंड, और जिस तरीके से उन्होंने तमाम मामलात में पार्लियामेंट को सुप्रीम रखा, आइन को उन्होंने सुप्रीम रखा, तो ये उनके कारनामों में है। 26वीं तरमीमी आईनी बिल की मंजूरी के बाद 27वीं तरमीमी बिल की भी लाने की बातें हो रही है, उसको आप कैसे देखते हैं? ये मेरा ख्याल है फ़िलहाल तो इनकार कर चुके हैं हमारे जो लॉ मिनिस्टर हैं, उन्होंने इसकी वजाहत कर दी है कि फ़िलहाल कोई भी 27वीं आईनी तरमीम नहीं आ रही। 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी को भी वकला लोग भी यही समझते हैं कि ये आज़ाद अदलिया पर हमला है, तो क्या वाकई ऐसा है आपके ख्याल में? देखें, जब वो इस किस्म की बातें पॉलिटिकली तो वो करते हैं हामिद खान साहब जैसे, तो आपने देख लिया कि जो रिज़ल्ट आया कि उसमें वो वकला जो इसके हमायती थे वो भारी अक्सरियत से जीते, और फिर KPK के अंदर तमाम जो हमारे वहाँ पे कोर्ट्स थे वहाँ पर स्वीप किया इस ग्रुप ने जो 26 आईनी तरमीम के हक़ में थे। जब ये उसके ऊपर इतराज़ आ तो पॉलिटिकली उठाते हैं, क्योंकि उनका पॉलिटिकल एक पार्टी के साथ ताल्लुक़ है, मगर ये नहीं बताते कि किस बात पे इतराज़ है। जब 18वीं तरमीम में यही बातें उन्होंने पहले की मंजूर की, और उस पर खान साहब के भी दस्तखत हैं, मौलाना साहब के भी, तमाम के दस्तखत हैं, तो ये तो 26 में उससे रिस्टोर किया गया है। 18वीं तरमीम के बाद जब 19वीं तरमीम लाई गई थी तो गन पॉइंट पर लाई गई थी, सिर्फ इन्हीं चीज़ों को विड्रॉ करने की। चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ होने वाले वाक़े के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें जी, अब जो जिस तरह का उन्होंने यहाँ पे टेन्योर गुजारा है, तो जो अवाम में गम व गुस्सा है, तो उसका इजहार किसी न किसी हवाले से होना तो था। तो मैं समझता हूँ कि ये जो उनकी अपनी हरकतें हैं और जो उनके करतूत हैं, ये उसी का नतीजा है। मतलब बाकी जजेस भी और बाकी आला ओहदों पर बराजमान होने वालों को भी मतलब पैगाम है कि अच्छा किरदार अदा करें। देखिए जी, जो आपको ओहदा मिलता है ना, वो आपकी ज़िम्मेदारी होती है, अमानत होती है, वो आपके बाप की जागीर नहीं होती कि आप उसे अपनी मर्ज़ी से इस्तेमाल करेंगे। आपका काम इंसाफ करना था, ना कि आपको किसी पार्टी का हिस्सा बनना था या एक पार्टी के ख़िलाफ़ आपको इंतकामी कार्रवाइयाँ करनी थी। और उनका जो एक दौर था वो बदतरीन दौर था, और जो उन्होंने फ़ैसले किए हैं। 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी के बाद 27वीं तरमीमी बिल की भी बातें हो रही है कि उसको भी लेके आ रहे हैं, उस पर आप क्या कहेंगे? और इस तरह की मतलब ये जो बातें कर रहे हैं या 27वीं तरमीमी बिल लेके आ रहे हैं, इस पर आपकी राय क्या है? देखें जी, ये हुकूमत जो है, क्योंकि इसका मैंडेट जाली है, तो इस जाली मैंडेट के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात लगे हुए हैं कोशिशों में, उसी के लिए ये सारे इक़दाम हो रहे हैं। मतलब अपने आप को बचा रहे हैं? अपने आप को बचाने की ये कोशिश है, और क्योंकि आपको पता है एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, तो ये 100 तरमीमें भी ले आएंगे, लेकिन उससे काम नहीं बनने वाला। मुल्क नहीं चल रहा, अवाम है, अवाम अजाब में मुब्तला है, महंगाई के, ना उनकी जान महफूज है ना माल महफूज है, तो इनको होश के नाखून लेने चाहिए और अपना काम करना चाहिए। तो 26वीं आईनी तरमीमी बिल की मंजूरी के बाद वकला भी, लोगों की भी यही राय है कि ये एक आज़ाद अदलिया पर हमला है, तो क्या आप भी समझते हैं कि आज़ाद अदलिया पर हमला हुआ है? देखिए, इसमें कोई शक ही नहीं है, ये अदलिया को कंट्रोल करने के लिए लाई गई है तरमीम, ताकि अदलिया जो है वो इलेक्शन ना खोल सके, उसी के लिए तरमीम लाई गई है, ताकि अपनी मर्ज़ी के जज लाएँ, अपनी मर्ज़ी के बेंच बनाएँ और अदलिया को कंट्रोल करें। तो ये शर्मनाक है। तो अपनी मर्ज़ी से नहीं चल सकता, ये मतलब हक तलफी भी है, और साथ साथ ज़ाती मफादात को भी नहीं देखना चाहिए, लोगों के मफादात को देखना चाहिए, मुल्क के मफाद के लिए काम करना चाहिए। देखिए, इस वक्त अवाम की तरफ या मुल्क की तरफ इनकी कोई तवज्जो नहीं है। इनका एक ही, क्योंकि ये फ्रॉड इलेक्शन के नतीजे में आए हैं, ये उस इलेक्शन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, PTI को क्रश करना चाहते हैं, इसलिए सारी चीज़ें हो रही हैं 5 साल गुजारने के चक्कर में। 5 साल गुजारने के चक्कर में। और मैं समझता हूँ अवाम के जो बुनियादी हकूक़ हैं वो भी अवाम को मैसर नहीं हो रहे। जिस तरह इक़दाम कर रहे हैं, तो क्या आपके ख्याल में 5 साल ये गुजार लेंगे? देखिए जी, मुझे नहीं लगता, और मुझे जल्द ही आपस में भी लड़ते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि इनकी कमिटमेंट थी कि इन्होंने आपस में बांटना था, बारी बारी करनी थी, तो अब देखते हैं ये बारी एक दूसरे को देते हैं या नहीं देते। साबिक़ चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ होने वाले वाक़े के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं आपको एक पहली बात तो ये बताऊं कि हम जो है अपने मुल्क और कौम का जो तशख़्ख़ुस है, वक़ार है, उसको हमें कायम दायम रखना चाहिए, न कि हमें ख़ुद जो है लोगों को डिग्रेड करने के लिए
ایک چھوٹی سی چیز جو ہے اس کو اس طریقے سے جو ہے تاکہ اچھالیں کہ جن کو نہیں بھی معلوم اس بات کو آگے بڑھایا جائے. قاضی صاحب جو ہیں چند لوگ جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو کہ اللہ کے گھر میں بھی جو ہے لوگوں کو نہیں بخشتے. لیکن پرامن احتجاج بھی ہر شہری کا حق ہے جہاں پہ بھی ہو. اور ساتھ ساتھ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا بطور چیف جسٹس جو کہ کردار رہا ہے، کیا آپ اس کے کردار سے مطمئن ہیں؟ میں خالی مطمئن نہیں ہوں بلکہ میں اس کو کہوں گا کہ وہ قابل تعریف ہے. جسٹس اپنا ہمارے بہت جو سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ منیر ملک صاحب نے بڑے پیارے الفاظ کہے ہیں کہ یہ آپ کو ہسٹری بتائے گی کہ اس چیف جسٹس نے ملک و قوم کو کیا دیا. میرا آئیڈیل جج تھا قاضی فائز عیسیٰ، ایک انتہائی لکھا پڑھا اور ایک ڈیڈ ہانیسٹ اور انتہائی کمپیٹنٹ آدمی تھا جس نے بار اور بینچ جو ہے اس کے درمیان بہت اس نے ہم آہنگی پیدا کی اور بڑے لینڈ مارک قسم کے انہوں نے ججمنٹ دیے. پاکستان کی ہسٹری میں آپ یہ دیکھیں کہ یہ پہلا ایک وہ آدمی تھا بیرسٹر جو کہ قاضی عیسیٰ صاحب کی اولاد، اور جس کو جناب باقاعدہ ڈائریکٹ جو ہے بلوچستان میں ایز اے چیف جسٹس لیا گیا، اور ججوں کی کمی کے باوجود ایک فرد نے وہاں پر بیٹھ کے جو ہے مہینوں تک وہ عدالت چلائی. 26ویں آئینی ترمیمی بل کی منظوری کے بعد اب 27ویں ترمیمی بل کی بھی باتیں ہو رہی ہے، تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں پارلیمان جہاں پہ کھڑے ہوئے میری جان آپ بات کر رہے ہیں، اس پارلیمنٹ کا کام یہ ہے، اگر ضرورت محسوس ہوتی تو یہ 27 تک بات پہنچ چکی ہے تو یہ 57 تک بھی پہنچ سکتی ہے. 26ویں آئینی ترمیمی بل کو بھی کہہ رہا ہوں. دیکھیں میں آپ کو گزارش یہ کر رہا ہوں، وقت کے ضرورت کے ساتھ یہ کوئی الہامی کتابیں تو نہیں آئین جو ہیں، میں آپ کو بتاؤں یہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا حالات جیسے بدلتے ہیں، ایون کہ آپ دیکھتے ہیں بہت سی چیزوں پہ اجتہاد ہوتا رہتا ہے. تو جہاں تک پارلیمنٹ کا کام ہے، قانون سازی کا کام ہے، امینڈمنٹس کا کام ہے، اگر ضرورت ہوگی تو وہ ہونی بھی چاہیے اور اس کو ہونا چاہیے. لوگ بھی 26ویں آئینی ترمیمی بل کو آزاد عدلیہ پر حملہ سمجھتے ہیں. دیکھیں اس کے لیے آپ کا نہیں میں آپ سے زبردست اختلاف کروں گا. میں چونکہ وکیل بھی ہوں اور سپریم کورٹ بار اس کے علاوہ پاکستان بار کونسل کا ممبر بھی ہوں، سٹنگ ممبر ہوں پاکستان بار کونسل کا. یہ اپارٹ فرام دیٹ کہ میں پارلیمنٹ میں کھڑا ہوں اور ایز اے سینیٹر ہوں. تو ابھی آپ کو میں بتاؤں جو آپ کے بات کی نفی ہو چکی ہے، ابھی 4 دن پہلے ہمارا سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا الیکشن ہوا ہے. آپ اس میں دیکھ لیں کہ لوگوں نے کس کو پریزیڈنٹ چکا. میاں رؤوف عطا صاحب کا پریزیڈنٹ الیکٹ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ ان لوگوں کے خلاف تھے کہ جو کہتے تھے کہ ہم آ کے ہنگامہ خیزی کریں گے، اس ترمیم کو نہیں قائم رہنے دیں گے. تو لوگوں نے جناب اس بات کو تو حق تلفی نہیں ہوئی اس میں؟ کون سی حق تلفی؟ جو جس جج کا چیف جسٹس بننے کا حق تھا وہ نہیں بنا. بات یہ ہے کہ اگر آپ آئین کے اوپر جو ہے آپ دیکھو اتنے لکھے پڑھے صحافی ہو، آپ کو آئین پاکستان سپریم ہے، اگر اس میں دیا گیا کئی جگہ ہیں جہاں پہ دیکھیں ایک ڈسکریشن ایک پینل آتا ہے، یہی کورٹ کے ججز جو بیٹھے ہوتے ہیں وہی اپنا یہ کہتے ہیں کہیں پہ بھی کسی اسپیشل کورٹ میں کسی ٹریبونل میں کوئی آدمی لگانا ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں ایک نام مت بھیجیں، ہمیں جو ہے آپ پینل بھیجیں. تو وہی والا سلسلہ جو آپ کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، لیکن یہاں پہ جو پی ٹی آئی پارلیمانی ممبران ہیں ان کا یہی موقف ہے کہ انہوں نے یہ کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ انہوں نے اپنے مفادات کے لیے کیا. یہ بات تو سنیں، ان کو پارلیمنٹ کے اندر کیا نا، مفاد گیچوک پہ ہوتا ہے، پارلیمنٹ کے اندر جو ہے اکثریت سے ہوتا ہے، اور یہ جو بھی امینڈمنٹ ہوئی ہے اکثریت رائے سے. سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ لندن میں ہونے والے واقعے کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بہت افسوس کی بات ہے، یعنی ہم نے اس بات کو پہ مہر لگا دی ہے کہ ہماری جو نئی نسل ہے اسپیشلی اوورسیز پاکستانی، یہ اخلاقیات، تہذیب، روایات ہر چیز سے مبرہ ہے. یعنی کس قسم کے ہم نے زومبیز تیار کر دی ہیں. یعنی آپ نے نئی نسل کو اتنا مس گائیڈ کر دیا ہے. طریقہ ہوتا ہے اختلاف کا، آپ اختلاف کریں، اور ہمیشہ ہم کہتے تھے کہ بیرون ملک ہمیں اپنے ملک کے عزت اور وقار کا خیال رکھنا ہے. ہم بیرون ملک جب جاتے ہیں تو ہم صرف پاکستان کے سفیر ہوتے ہیں. یہ کیسے سفیر ہیں؟ یعنی جن کے اندر نہ تمیز ہے، نہ تہذیب ہے، نہ کوئی طریقہ کار ہے. یہ آپ جو ہے فزیکل ہو جائیں کسی کے ساتھ. یعنی یہ کون سا گھر ہے جو اپنے بچوں کو صرف گالیاں دینا سکھاتا ہے؟ یہ کون سا لیڈر ہے جس نے جو ہے وہ اپنے بچے تو سنبھال کے رکھے ہیں اور دوسروں کے بچے جو ہے وہ اس بات کے لیے استعمال کر رہے ہیں کہ آپ جو ہے وائلنس کرو،
آپ بد تہذیبی کرو، آپ بدتمیزی کرو. بہت افسوس ہوتا ہے کہ پاکستان کا یہ چہرہ جو تخلیق دے رہے ہیں یہ بہت نقصان دے گا. میں تو یہ سوچتی ہوں، میں نے تو اس دن جب مدینہ المنورہ میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پہ بدتمیزی اور بد تہذیبی کا مظاہرہ ہوا تھا، شاید یہاں پہ آپ لوگوں کو اتنا احساس نہیں ہے کہ پاکستانی کو وہاں کتنا نقصان ہوا. وہ پاکستانی جو ہمیشہ جو ہے ایک اس بات کی علامت سمجھے جاتے تھے کہ وہ مذہبی مقامات کا احترام کرتے ہیں، وہ جو ہے ایک تھریٹ اب سمجھے جاتے ہیں. ان کی موجودگی جو ہے یہ سوچی جاتی ہے کہ جی یہ کوئی انتشار پسند ہے. تو میں تو اس کی بہت مذمت کرتی ہوں، اور ان آپ کے اس جو ہے وہ چینل کے ذریعے ان جو ہے بچوں کو جو کہ استعمال ہو رہے ہیں، ان پاکستانیوں کو جو استعمال ہو رہے ہیں، ان کو یہ کہوں گی کہ آپ پاکستان کے چہرے کو ہی نہیں تاریک کر رہے، اپنے گھر اور اپنے جو آپ کا ایک جو تربیت ہے اس کو بھی تاریک کر رہے ہیں، اور یہ کوئی بہتر بات نہیں ہے. اگر یہ بہت اچھی بات ہوتی تو جمائمہ صاحبہ اپنے بچوں کو بھیج دیتی. ان کو د سابق چیف جسٹس قاضی فائزی سره چې کومه په لندن کې واقعا مخې ته راغلی وه، په هغې باندې د پارلماني ممبرانو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. په دې کې دوی هم مختلف رایې لري. ځینې وایي چې د هغه چې کوم کردار و د هغې د وجې نه د ده سره دا واقعا مخې ته راغلې ده، خو چې کوم د مسلم لیګ نون یا د پیپلز پارټۍ پارلماني ممبران دي هغه وایي چې ډېره زیاته افسوسناک واقعه ده. داسې قسمه واقعې چې کومې دي د هغې روکتام پکار دی. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته راسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.